اگر سمر گره روانه چه معلومه کو را چه معلومه کو سوی تلیا خیر یار ابراهیم زما پیسو ته ډیر ضرورت ته یار زما رور هسپتال کی بیمار دی دا سوی یار آو کنه سمر زنا زما دل له ها یار نه کما پیسو ته ډیر ضرورت دی لیک به سیر اتره گیا سب لے صفا کا روٹے بچپن مر گرے دے السلام علیکم ابراهیم دای من دی څنګه رو راخی زه تاسو کپ لګی یم سیا دی وا تا کله میلاو شي کپ ولګو ٹھیک ده دا په کومه طریقه ته مامور ګرو سیملو شو داسې څوک ملاویږي ته خپل سټانډرډ تو ګور دا که سټانډرډ طریقه ته لې سم غریب کارې دو که غریب ونه سچ نه شو ما سره دا نه زیاته مینه کوي دا غریبانا نه سی پنوم غریبانا دی چا په کار نه راځي که یقین دی نه راځي پیسې ته غواړ معلومه کا چې زما دوستي معلومول غواړي صبر وکا یار بری مدڑے پریشان پیسو تے مڑے سکھ چتے لگے پیسے روڑا کم دے امر کرے خود روڑا نہ لو صبر کا کال بتا کو ہو گا اپ کا مطلب نمبر اس سے بند ہے یار موبائل ہے بندے مار تے وی نو لا غریب اران دا چا پکار نہ راضی اس انتظار ما کو سٹ امر کرے نہ راضی اگے جرا لو روڑا دا پیسے والا زما پیو کان پیسے روڑا لگے لگ لیٹ شو ما روڑا دا موبائل تے خزم کے تاسو اخرے والے سے چل شو یار مانا کلا بجون کی کلا مرگی پیسی نہیں ہو چلی تو نہیں نہ وقت دی سب پریشانی تو بتا نوزا کا پیسی میں پکا دی ایمل اورا ما په مون باندې چې چرشي هسپتال دی بوزګال چې ابيدرا الله کې پلیز نه یار خفه نشې نه خپل گرل فرند سره ډیټ دی یار مونږ کرم تاسو ضرورت استا گرل فرند مینس کې راشي پلیز کنه یار خبردار زما گرل فرند بارے کې خبرونه کې یار گرل فرند ضروری ده خدا ضروری ده پلیز کنه زب هسپتال باندې نه خفه کیږي هلو هلو استا سرور اکسیډنټ کړي دی هسپتال کې دی اپریشن باندې و 5 لک روپے خرچه راځي لک زر ځان نه اوره سوي یار 5 لک روپے دا خو ډیر غټه ماونت دا به کم زنه پیدا کوم او خپل گرل فرینڈ ته وکاله کوم هلو زما 5 لک روپو ته ضرورت ته زما رو هسپتال کې د ایکسیډنټ اکړ دی سوري ما سره چې کوم پیسې په غیظ ځان له چول ری خل ما وځي تاته نه شم در کولې ها ها ټیک ټیک یار اوس سو کوم چا ته وې ما ابراهیم ها هلو ایملا هلو ابراهیم یار زما رو ایکسیډنټ کړی هسپتال کې ته چرته زما 5 لک روپو ته ضرورت ته پیغام شغا مار پیسو بندو بس کڑے دیو بس آپریشن دیو اس نبا چھا پیغام شیز فکر ور کے دوست ہسپتال کی میں ٹھیک دا یار ڈیرہ ڈیرہ مہربانی ڈیرہ مہربانی ڈیرہ مہربانی مل گرو دوست اگے وچ پسخت کی پکار راشی کلہ ہم دیو جنے دا پار خپل دوست ما خراب ہوئے